سنگا خلای د قران رب را لګلای د قران برکات کړه حاصل چا چې منلای د قران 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 سنگا خلای د قران رب را لګلای د قران برکات کړه حاصل چا چې منلای د قران قرآن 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 سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم سورة بقرة 28 نمبر آیات او دویمه سپاره روانه ده. الهی احکام په تدبیر منزل کې شروع تفصیلی اتلس احکام پیش کوي. د قسمونو مسله مخکې ذکر شوله چې لا یواخذکم الله باللغو فی ایمانکم. د دې ځینه للذین یؤلون من نسائهم یو نوع هغه قسم ته اشاره کوي چې هغه په کورنۍ کې د ښځې او خاوند تر منځ واقع کیږي چې هغې ته ایلا ویلې کیږي. ایلا ویلې کیږي هر هغه قسم ته چې سړی د خپلې ښځینه اوخوري د یو څه غرض او سبب او خفګان په وجه او هغه ورته ووایي چې زه به تا ته نه نږدې کیږم او دا به په جاهلیت کې هغه می استعمالول او دارنګ عام واقع کیدل به د دوی په کورنیز ژوند کې. نو د هغې حکم راغې او مخکې چون د قسم بحث و نو دا یې ورسره هم ذکر کړ. للذین یؤلون من نسائهم د پاره دغه کسانو چې قسمونه وخوري د خپلو ښځونه چې دوی سره به یو زیوالی نه کوي د یو خفګان په وجه باندې د یو مشکل په وجه باندې دا قسم وخوري او ایلا ویلې کیږي قسم ته او ایلا چې وه قطاده رحمت الله علیه وایي دا طلاق د جاهلیت والاو د پاره او سعید بن مسیب رحمت الله علیه نه نقل دي چې دوی باندې جاهلیت والاو به غرض داو چې سړي به ښځه نه خوښوله نو غوښتل به چې هغې ته ضرر ورسوي نو بس قسم به تی وخوړو او هغې ته به نه ښځه ویله او نه بیا پرې خوستله چې بل څوک وکړي او تر ابده به هغه همداسې معلقه او زوړنده ولاړه وه نه به هغه ښځه وه او نه به کونډه وه. نو کله چې ابتدا د اسلام راغله نو الله په هغې کې هغه ابدیت ختم کړو هغې دپاره یو معلومه نیټه او ضرب الاجل وټاکو. نو ویې فرمایل که ته قسم کې د ښځې نه نو ستا دپاره وخت دی تربصو اربعت اشهرین انتظار به کوي څلور میاشتې د څلورو میاشتو پورې تا ته حق شته. او دې وجنه امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ وی لا الہ الا فی اکثر من اربعت اشهر څلورو میاشتو نه بیا زیات الہ الا نه ده سب طلاق فإن فاءوا که په دغه څلورو میاشتو کې رجوع کړه خپلې ښځې ته د خپل قسم نه را وګرځېدو او ښځې ښځه کړه او هغې سره یې کوروالی وکړ نو فإن الله غفور رحیم الله بخشش کوونکی دی د هغه ضرر چې د دې ښځې ته په قسم سره ورسو رحیم دی په دوی باندې. نو بس د قسم کفاره به ورکی او نور ښځه د ده ښځه شوه. وإن عزموا الطلاق که دا کلک شو په طلاقو باندې او ارادې د دې و چې دا خپله نیټه پوره کړي او د خپل قسم نه راونه ګرځېدو نو فإن الله سميع عليم نو د دې څلورو میاشتو نه اخوا بیا دوی ته اجازت نشته یا به واپس کیږي یا به طلاق. یا دې کې د علماو اختلاف دی چې آیا دغه څلورو میاشتو پوره کېدو سره
طلاق واقع شو خزه باین شو او کنا طلاق ته به ضرورت شته. نو باج علماء وای چې نه طلاق بد دین ورسته ورکی او باج وای چې نه امدغه څلور میاشي چې بدی باندې پوره شوی دا د دې طلاق شلو. دا قول ابن عباس رضی الله عنه او د احناف دی. ودارنګي سعید بن مسیب او امام زهری وای چې نه دا یو طلاق طلاق رجعی واقع شو بدی سره. البته دلته کې د قران د سیاق او سباق نه معلومیږي چې دا غسلور مشت خپل طلاق واقع کی ځکه چې سلور مشت د رجوع ورته و نه کړه نو کدی کې د طلاق لفظ استعمال هم نه کی دا طلاق شو. والمطلقات يتربصن بانفسهن ثلاثه قروء. بل حکم د طلاق شو خوځو د پاره چې کمی خزي هغه مړوخه خزي دی او طلاق شي ځکه دلته د مطلقات او مطلق مطلقات نه دی مراد بلکې هغه مطلقات دي چې هغه د مړوخه دي او واده شوي دي خو د هغې دا عدت شو. او هغه ښځې چې هغې بالکل واده شوي نه دي د هغې باندې بیا عدت نشته لکه سورت احزاب کې هغې ته اشاره ده. او دریم نمبر هغه ښځې چې هغه د زړښت د وجې نه د حیض نه ناامیده ده چې آیسه ته په فقه کې وایي او یا صغیره ده وړه ده نو بیا د هغې عدت درې میاشتې دي هغه هم ذکر دی په صورت طلاق کې. او دارنګي حوامل خزي داغه عدت هغه هم په صورت طلاق کې ذکر دی چې وزد حمل لا او د اما او د وینځو لپاره به په سنت کې داغه عدت معلوم دی. نو دلته عدت د هغه زنانو پیش کوي چې هغه طلاق شي او مړوخه وي واده شوی وي. والمطلقات طلاق شوی زنانا يتربصن انتظار بکی بانفسهن پخپل زانونو د نکاح کولو نه یعنی ځان به د نکاح نه ساتي نکاح کولو انتظار بکی ثلاثه قرو دری حیزا. قرو دا جمع د قرون دا قرون د دې اطلاق په حیز باندې کیږي په هغې باندې دلیل د ابو داود حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي دعیل صلات ایام اقرائی کی او دا حدیث صحیح مسلم کی په کتاب الحیض کی او دارنگی ابو داود په کتاب الطہارت کی ترمذی په کتاب الطہارت کی ذکر کړی دی. یلته اخکارا مراد دا قران شیر حیض دی. او دارنگی اطلاق د دا دی په طهرم کیږي چې هغه فاصل دی په مابین د دوو حیضونو کی. نو باج علماء د دینه طهر اخلي تربصنا بانفسهن ثلاثه قرو دری پاکوالی چې دا درې کرتې پاک شي یعنی حیض راشي او بیا هغه پاک شي او بیا میاشت په تیره شي بیا حیض راشي او بیا پاک شي او دغه رنګ هم داسې درې میاشتې په دې تیر شي. نو بعضې علما چې دې ته د طهر اشاره کوي نو وایي چې د دې نه مراد هغه طهر فاصل دی په مابین حیض کې ځکه چې طهر سره اصلا براءت د رحم او هدف د دې عدت دا دی چې د زنانه د رحم پته ولګیږي چې دې کې خو اولاد چېرته نشته چې پردې اولاد چېرته بل چاله وینیسي ځکه دا ډېره زیاته غټه ناروا ده چې یو ښځه په رحم کې څه پټ کي اولاد او پردي نسلونه سره ګډوډ کي. مثلا د یوې کورنۍ نه بچی دی او دا طلاقه شو او دا د بچی پټ کي په خپل رحم کې او بیا دا پس څه وخت نه بل چا سره واده وکي او د هغې سړي په کور کې دا بچی وزېږي نو د خلکو په نیز باندې خو دا د دویم سړي بچی شو د دغه دویم سړي نه به میراث وړي د هغه د ورثو سره شریک شو. نو دا ټول ظلم راجع دی دې ښځې ته دا ظالمه دا چې او په دې ګناهګاره ده چې دې دا پردی بچی راوړو او په بل چا کې ګډ کو او که چېرته دا دې یال ویلې وي نو دا د هغې کورنۍ بچی وو دا اولنی مېړنه او د هغې کورنۍ سره په میراث کې حقدار وو. خو ډېرې زنانه د دې وجې نه چې د طلاقو مسله کې لږ تریخوالی او تریووالی د دې خبرو خیال نه ساتي او هغه خپل ځان سره هغه پټ ساتي حمل او بیا چې کله دا آزاد شي بل څوک وکي نو دا بیا پردي کور ته هغه پردی بچی ویسي نو په دې سره خلط او ګډواله د انصاب هم راځي او په دې سره هغه د میراث مسایل هم خراب شي پردی حق واخلي. نو په دې ظلم کې ټولو کې ښځه شریکه ده او د دې وجنه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا په سخت وعید سره ذکر کړی ده. قران کریم هم په وعید سره ذکر کړل که تاسو ایمان په الله او په ورځ د آخرت لرئ نو تاسو به ګوره رحم کې نه پټوئ هغه اولاد چې الله تاسو لپاره کې درکړی دی چې د چا اولاد دی او مغې ته پرېږده او نسبونو خلط مه راوله دې سره ډېر مشکلات پیدا کیږي. نو هغې وایي چې اصل کې هدف د دې عدت نه د رحم پاکوالی دی. نو ښه به دا چې د قرو معنی موږ پکو په طهر سره چې هغه
حد فاصله په مابین دو حیزونو کې، او هغه دلالت کوي په براءت د رحم باندې، او حیز ته نشو اغسته ځکه حیز خپل لا هغه موده کې وین روانه ده او زرانه لا پاک نه ده، نو دې معنی اطلاق ده دی نشي کېدلی چې دا بچه بلری کنه بلری. نو بعض علما داسې خبره کوي. په هر حال دا فقه کې ملحوظ دی او معلومه ده خبره چې بعض علما د دینه طهور اخلي او بعض ته حیز اخلي، او قول دلته په دې باندې چې حدیثو پرانا کې مراد په دې سره حیز دا راجح دی. فطلقوهن لعدتهن، طلاق کې دې زنانه ولرا په وخت عدت کې، نو وخت عدت دا دی چې په حیز کې بدانی، په حیز کې بدانی او د حیز نه بعد دا پاکه شوی وي. د دې وجې دا ناروا ده چې سړی ښځې ته په حیز کې طلاق ورکړي. نو ځکه یې ویله فطلقوهن لعدتهن، دې ښځو لره طلاق کوي په هغه وخت کې طلاق ورکړه چې د دې عدت په هغې باندې صحیح کېدی شي، یعنې د دې حیز راغې او د حیز نه پاکه شوه، نو که ته اوس طلاق ورکول غواړي سنت طریقه ده چې دې له طلاق ورکړه، بیا انتظار وکړه بیا چې په حیز راشي او پاکه شي بیا طلاق ورکړه، او دارنګه چې بیا دې باندې درېیم کله ته حیز راغې او پاکه شو بیا دې طلاق ورکړه، نو خبره خلاص شو. دا هغه سنت طریقې طلاق، او دا د ابن عمر رضی الله تعالی عنه نه په روایت کې را ثابت دی. امام بخاری هغه حدیث ذکر کړی دی په کتاب الطلاق کې، دارنګه امام مسلم هم ذکر کړی دی چې عبدالله ابن عمر سه خپل ښځه په وخت د حیز کې طلاق کړه، او بیا عمر سه په دې باندې خبر شو، رسول الله سنت خبر ورکو، رسول الله صلی الله علیه وسلم مرحو فلی راجعها ثم یمسکها حتى تطهر ثم تحیز ثم تطهر ثم ان شاء امسک وان شاء طلقها. امر ورته وکا چې دا طلاق به ته واپس کی او خزه ته رجوع کی چې تر څو دا پاک شي، چې کله دا حیز وشو پاک شو بیا به سره یو ځای کیږي نو، او بیا به هغې له طلاق ورکړي او بیا به هغه پرېږدي چې حیز وشي او بیا پاک شي، او بیا خوښه دوه طلاق وشو، اوس یې خوښه که ساتي نو رجوع به ورته وکړي، او که چېرته نه ساتي نو مخکې د دې نه چې دا یو سره یو ځایوالی وکړي نو درېیم طلاق دې مولور کړي د درېیم پاکوالي نه وروسته، او دا هغه سنت طریقه ده چې الله په هغې باندې امر کړی دی. او دا طلاق د عدت چې درې حیز دي، دا د هغه زنانه وشوه چې هغه مدخول بها دي، او غیر مدخول بها چې دي هغه په سورت احزاب کې براجي چې ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم عليهن من عدت تعتدون، په هغې باندې بیا عدت نشته چې تا واده کړې نه ده او په قصد تا په نوم ده او طلاقه دې کړه خلاص شوه. او دارنګې هغه چې د حیز نه ناامید او یا وړې دي، نو عدت د هغې درې میاشتې او د حاملې هغه وضع د حمل له په صورت طلاق کې هغه واضح دي. ولا يحل لهن ان يكتمن ما خلق الله في ارحامهن، حلال ندي دي خزو د پاره دا علت د عدت، چې دا عدت ولی په دي خزو باندې دي، د عدت وجد ادا چې د دي خزو پر رحم کې چرتا د یو نسل بل نسل سره شریک نشي. ځکه فرمایي چې ولا يحل لهن، حلال ندي دي زنانو د پاره ان يكتمن، چې پټ کی ما هغه اولاد خلق الله چې پیدا کړی دی الله فی ارحامهن، د دې په رحمونو کې کدا حاملې او دا اولاد پټ کی، نو دا ډیره ناروا ده. ان کن یؤمن بالله والیوم الاخر، ځکه چې دی ایمان په الله او په ورځ د آخرت لري، او څوک چې ایمان په الله او په ورځ د آخرت لري نو هغه به دا دروغ نه وایي. نو دلته مراد دا شو چې ته مؤمنه د مؤمن د شان سره دا مناسب ندی، او دا د ایمان سره منافی ده، لکه څنګه چې بیزاوی وای لیس المراد تقید نفی الحل بی ایمانهن بل التنبیه علی انه ینافی الایمان، د کمال ایمان سره دا منافی ده چې تک مسلمان او ستا په خیټه کې د یو چا ماشوم وي او هغه ته پټ کې او بل چاله ویسي، مسلمان او مؤمن په دې کار جرأت نشي کولی. وبعولتهن احق بردهن فی ذلک، او اولنی خاوندان دو دوی بعولتهن، بعول جمع د بعل، بعل ویلې کیږي خاوند او سرفرستا چې څوک د چا تربیت کوي، او زوج او ته میړه ته بعل زکوي چې لقیامه به امر زوجته، اغا د وجه د دینه چې دا د خپل زنانه په اغا امور او داغه په تربیه او نفقه او جامه او وغيرها مزغه باندې سره قائم دی او منتظم دی، داغه تنظیم کوي. او اصل کې عرب بعل وای سید او مالک تا. وبعولتهن، خاوندان دغه طلاق شو زنانه، او هغه خزنانه چې طلاق شوی دی او دی لا رجوع لپاره حق شته، حق بردین،
زیر لایق دی په واپس اغستلو د دې زنانو بی ذالکا په دې وخت انتظار کې په وخت انتظار کې چې دا خزله خلاصه شوې نه ده نو خپل خاوند ته د دې اجازت دی او دا ښه لایق دی چې دې ته واپس رجوع کې او دا واخلي خو په دې شرط باندې چې ان ارادو اصلاحا که د ښځې او خاوند اراده وه د کورنۍ جوړوالي که د ښځې او خاوند په منځ کې د اصلاح اراده د کور جوړولو نو خاوند ته حق شته دی چې دا واخلي په هغه وخت انتظار کې یتربصن بانفسهن ثلاثة قروء په دغه زمانه د تربص او انتظار کې د دې دا خاوندان دا لایق دي بعولتهن جمع د بعل او تی چې دا د وجې د تانیس د جمع نه راغلی ده لکه عمومتون او خؤولتون کې نو فرمایي ان ارادو اصلاحا دا واپسی په دې شرط ده چې د دې په خپل وینس کې به د کورنۍ ژوند شخړې نه پیدا کیږي او اصلاح به اراده د دې په واپس کولو چې پای کې به زنانه ته ضرر نه رسیږي ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف ولهن د دې ښځو دپاره په خاوندانو حقوق دي مثل الذي په شان د هغې حقونو چې د دې خاوندانو دي علیهن په دې زنانو بالمعروف د شریعت او د عرف مطابق بالمعروف معروف کی دا ده چې ښځه او خاوند به په خپل منځ کې یو بل ته ضرر نه رسوي او بې ځایه به یو بل نه تنګوي او د خپل وس نه زیات به د هغې نه خپلو هغه حقوق جانبین نه غواړي دواړه طرفه او دلته مماثلت مراد د دې نه دا دی چې څنګه د سړو په ښځو باندې حقوق دي نو داسې د ښځو هم په سړو باندې حقوق شته او دا مثلیت په وجوب کې دی او نه مماثلت په جنس کې ځکه دا نه ده مقصد چې ښځه څه کار کوي هغه به ول نرم کوي مثلا ښځه پخلی کوي جامې مینځي نو سړی به هم کوي نه بلکې دلته اصل کې مثلیت په وجوب او حکم کې دی یعنی څنګه چې د خاوند حق په ښځه واجب دی چې پوره کوي به نو داسې په خاوند باندې هم د ښځې حقوق دی واجب چې هغه به دا پوره کوي او هغې باندې به دا ودرېږي یعنی دا دلته حقوق متقابل دي مماثلت په حقوقو کې نشته چې کم کار ښځه کوي هغه به سړی هم کوي نه دلته کې مراد د مماثلت څه دی مثل الذي کې مراد یعنی څنګه چې د خاوندانو حقوق په ښځو لازم دي داسې د ښځو هم حقوق شته که نه هغه هم انسان دی هغه هم زړه لري هغه هم نفس لري خواهشات او غوښتنې لري ته چې څنګه د هغې نه څه غواړې او په هغې خوشحالېږي چې کوم تعامل تا سره وکړي نو داسې تعامل ته د هغې سره هم باید وکړي د هغې ته باندې حق دی ابن عباس رضی الله تعالی عنه چا پوښتنه وکړه چې ته ژوند څنګه تیرې د خپلو بیبیانو سره هغه وویل چې زه د خپلې ښځې نه ښایست غواړم چې ما ته ځان ښایسته کړي نو زه ورته باید ځان ښایسته کړم او دارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د ابو داود حدیث دی چې خيارکم ان اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا کامل ترین په مؤمنانو کې هغه مؤمن دی چې د ښایسته اخلاقو خاوند وي وخيارکم خيارکم لنسائهم او غوره په تاسو کې هغه څوک دی چې هغه د خپلو ښځو سره ښه سلوک کوي او د خپلو ښځو خیال ساتي د هغې دپاره غوره وي او هغې ته راضي وي نو د خپل وس مطابق چې څنګه ته د هغې نه حق غواړې او ستا حق په شریعت لازم کړی دی نو داسې به د هغې حقوق هم په ځان باندې لازم ګڼي او د هغې حقوق به پوره کړي نو هغه مسله ده چې څه به ته ښه کېږي څه به ښه کېږي هغه اردو کې وایي کوچ دیدو کوچ لیلو څه به ورکې او څه به اخلې دا نه ده چې فقط ستا حق به وي او د هغې حق به نه وي هغه دې بس فقط د مزدوري غوندې کور کې ګرځي یا د یو نوکرې غوندې یا د وینځې غوندې نه هغه ستا ښځه ده اصیله ده ستا د بچو مور ده هغه هم په تا باندې حق لري دومره خبره ده چې وللرجال علیهن درجه د سړو دپاره په زنانو باندې فضیلت دی په دې حقوقو کې ځکه دا سړی چې دی په ښځه باندې مثلا مهر مصرفی د کور نفقه او جامه ده پی دارنګي د هغې حفاظت دی پی نو د دې په وجه باندې چې مصرف کوي سړی او زیتی او هغه څه مصرفی چې هغه مقابل کې ښځه نشي مصرفولی ځکه چې په کورنۍ ژوند کې خو دواړه یو شانتي دي مثلا که د هغې یو بل نه نفع اخلي نو دواړه د هغې نه مثلا لذت وړي او دواړه د هغې نه نفع اخلي دواړو فایده ده پکې خو د دې نه علاوه سړی په ښځه باندې مصرف کوي مهر ورکوي
دارنګي دا غي نفقه په فرض ده، دا غي جامه په فرض ده، دا غي د پاره کور او سکنه او شپه تیرول باندې لازم دي. دا هغه ذاتی حقوق دي چې سړي باندې دي، نو په دې اساس باندې د سړي د پاره درجه ده. ایو هغه فضیلت دي، هغه فضیلت دا دي چې د کور انتظام به د سړي سره وي، د کور مشري به د سړي سره وي، او دارنګي هغه واقدار به د کور او منتظم به د کور سړی وي. وللرجال علیهن درجه، سړو لرا په زنانو باندې فضیلت دی چې الله ورکړی دی. او دا فضیلت نه یوازې دا چې اخلاقی دی، بلکې فزیکی دی. جوړښت د ښځې او جوړښت د نر دا فرق لري. د بدن هغه اعضا او اسکلیټ د ښځې او د نر فرق لري. دارنګي عاطفه او دارنګي محبت او عکس العمل د ښځې په مقابل د بعضې سیزونو کې دا د نر په پرتله باندې زیات او کمود لري. ډیر شیان دي چې هلته مقاومت د سړي ډیر وي، د ښځې کم وي، یا د ښځې مقاومت زیات وي، د سړي کم وي. نو دلته چون خلقي او پیدایشي فرقونه موجود دي، او د دغه فرقونو په اساس باندې ظاهرا چې موږ وګورو په فزیکي جوړښت کې الله سړي ته په ښځه باندې قوت او برتري ورکړی دی، او د دغه قوت او برتري په اساس باندې د کور د حفاظت او د اولاد د حفاظت او د ښځې د حفاظت ذمواري په سړي باندې چول شوې ده. که وګورو لکه دا خبره غلطه ده چې نن سبا کوم د دې اواز کېږي چې یاره ښځه او نر مساوي دي په حقوقو کې. نه، داسې حقوق مساوي خپله داسې یو خبره ده، کلمة حق یرید به الباطل مسله ده. په هر څیز کې دی مساوات نه لري. ټیک ده، په وجوب او لزوم د حقوقو کې دی مساوي دي، چې څنګه د سړو په حق لازمي دي، داسې د ښځو هم په هغې باندې حقوق شته. خو د دې دا معنا نه ده چې دا د هغه سره په ټولو امورو کې او د ژوند کې څنګ په څنګ باندې او دارنګې شانه به شانه دواړه به چې کوم دی مساوي دي. نه، هغه شانتې که موږ فزیکي جوړښت ته وګورو د ښځې او د نر فرق دی، نو دا نشي کېدلی هېڅکله چې ښځه دې د سړي سره د هغه جندر په نامه باندې چې کوم قانون دی پاس کړی دی چې ښځه او نر مساوات دي. نو که دغه مساوات یوازې د کور په ژوند کې خو نه دی، دا خو یوازې په ډول او ښایست کې نه دی، دا خو یوازې په بهر ګرځېدو کې نه دی، دا خو یوازې په چکرو کې نه دی، دلته نور فزیکي مسایل دي. هغه مثلا سړی 2 منه او 100 کیلو وزن اوچتوي، خو ښځه په مقابل کې 100 کیلو نشي اوچتولی. نو که چېرته دغه مساوات وي، بیا د دواړه لاړ شي منډۍ کې، د دغه غټه شینلیکې بوجۍ هغه هم اوچته کړي، دا دې هم اوچته کړي شي. نه، نشي اوچتولی. ولې؟ ځکه چې د دې د بدن تقاضا ده. نه، مقابل کې په ماشوم باندې مثلا سخته ده، جاړي، تکلیف لري، مور ورته حوصله لري، استقامت لري، ټوله شپه ورسره شوګیری، خو مقابل کې پلار د هغې دپاره نیم ساعت هم وخت نه ورکوي، او نه نیم ساعت د بچي د جړا د اورېدو توان لري. په ښځه په قاریږي او په زوی باندې په قاریږي. ولې؟ ځکه دلته د دې سړي حوصله په ښځه باندې کمه ده په نسبت د ښځې. دارنګې د ښځې عاطفه، شفقت، مهرباني او محبت په نسبت د سړي دا زیات دی، د سړي کم دی. خو په مقابل کې د سختو کارونو په اوچتولو کې، د یو سخت کار سره په تعامل کې، د هغې سره په مخامخ کېدلو کې، مثلا یو هیجاني او هیبتي حالاتو راتلو کې، ښځه زر زړه بیلي، مګر سړی زر نه بیلي، هغه مقاومت کوي. نو د دې وجې نه دا هېڅ چیرې نشي کېدلی چې ښځه او نر دي په ټولو کارونو کې مساوي جوړ شي او یا د مساوات وي. نه، مساوات د ښځې او د نر دا په دې شکل سره نه دی. الله د هر کار دپاره خلق پیدا کړي دي. زنانه د کم کار دپاره چې پیدا کړي ده، نو په هغې کې هغې ته پوره حقوق ورکړي دي، هغې ته پوره اختیار حاصل دی. مثلا د اولاد په تربیه کې، د کور په تنظیم او ترتیب کې، هغه ښه پوهېږي په دې امورو باندې، او هغې بدن فزیکي د دغه شیانو دپاره جوړ لی، نو هغې ته یې دغه سپاره دي. په مقابل کې سړي باندې بوج هم زیات دی، د بدن قوت هم زیات دی، زړورتوب یې زیات دی. دارنګې په هغه باندې علما دا لیکي چې زنانه باندې ماهواره بیماری راځي، چې د هغې په وجه باندې دا بدن باندې هم نقصان کوي، د بدن په جوړښت باندې، او د دې د قوت باندې منفي اثر لري، د دې په ذهن باندې، د دې په عقل باندې. دا ټول مسایل چې راغونډ کې، نو د عقلاو خلکو په نسبت باندې، یوازې مسلمانان نه، هغه کسان چې لږ غوندې عقل هم لري، نو هغه به په دې خبره باندې پوه شي چې ښځه او نر من حیث المجموع مساوات د دې نشته دی چې په هر ځای کې د دې شانه به شانه اوږه په اوږه مخکې لاړ شي. بلکې د ښځې خپل حد معلوم دی، د سړي خپل معلوم دی. سړی د خپلو کارونو دپاره پیدا دی، او ښځه د خپلو کارونو دپاره، او هر یو په خپلو کارونو کې باید هغه ته هغه حق ورکړی شي، او په مغې کې هغه استعمال شي. یو د بل کار وکړي، یو د بل مسؤلیت واخلي. مثلا سړی کینی په کور کې ماشومان قلاری، او ښځه بهر ته وځي، نو نظام د ژوند به تباه او برباد شي، کور بم خراب شي، سارا بم خراب شي، هغه ملک به د اقتصادي مشکلاتو سره مخ شي، هغه ملک به مشکلاتو سره مخ شي، هغه ملک به ځکه چې د ښځې کار نر ونیو او د نر کار ښځې ونیو. نو دلته کې حقایق څه شو؟ چپه کیږي. حقایق شي کله چپه شي، مشکلات په ټولنه کې پیدا کیږي. نو په دې مسله باندې عاقلانو ته اشاره کافی ده، او عاقلان انشاءالله په خپله په دې باندې پوهیږي چې قرآن کریم
د عدل کتاب دی او د اسلام دین دا د عدل دین دی او هر چاته خپل حق ورکړی دی. د عدل معنا دا نه ده چې بدی کې ټول مساوات دی، نه مساوات نه، بلکې عدل معنا دا چې هر چاته خپل حق ورکول. نو راځي چې مونږ هم هر چاته داغه د حق ورکول قائل وګرځيګو. خزه په خپل ځای کې خپل حق لري، هغه وته ورکو او په خپل مقام کې کینی درنا او دارنګي په عزت کې په پد کې او د مور او د خور او د لور په صفت باندې وخت دی کې او د خزه په صفت او هغه څه چې د دې عفت ته او د دې پاک دامنۍ ته او د دې مورولۍ ته او د دې د کور د منتظمۍ ته نقصان رسي، هغه باید په دې باندې ونه کړی شي. ځکه چې اساسي هغه کارونه چې ښځه د هغې دپاره پیدا ده، هغه باید ښځې ته وسپارل شي، او چې کوم کارونه سړي دپاره دي، هغه باید سړي ته وسپارل شي. نو ځکه فرمایي چې باید تاسو دې ته متوجه اوسېږئ، وللرجال علیهن درجه والله عزیز حکیم. آخر کې دا راوړو چې والله عزیز حکیم، اشاره دې ته ده چې الله زورور دی، خپل بادشاہی کی قادر دی په انتقام اغستلو دا غچانا چې خلاف کوي د احکامونه. او دی کی تنبیه ده چې په خزه ظلم مکوا، الله زورور دی، انتقام بدنه واخلي. خزه ته وایي خاون باندې ظلم مکوا، الله د دې انتقام بدنه اخلي. نو دا ځکه په آخر کې راوړو چې د حقوقو مسائل دي او د الله نه یره پکار ده. نو والله عزیز حکیم د حکمت والا ذات دی، دا د هغه حکمت دی چې هر چاته څنګه استعداد د بدن ورکړی دی او هغه شانتي مسؤلیتونه ورکړي دي. الطلاق مرتان و امساك بمعروف او تسريح باحسان. الطلاق په معنا د تطلیق سره، لکه سلام په معنا د تسلیم سره، یعنی طلاق ورکول دا هغه طلاق چې پای کې رجوع کیدلی شي ښځې ته. طلاق رجعي مراد دی. مرتان هغه دوه دي، مرتان معنی اسنتان دوه دي. د عروه بن زبیر نه روایت دی، دا وایي چې په اول کې به خلکو بشمیره طلاق ښځو ته ورکول د جاهلیت په زمانه کې. او کان الرجل یطلق امراته ما شاء، څومره چې به خوښه وه، چې کله به عدت پوره کېده بیا ته به ورته رجوع کوله، بیا به طلاق ورکول، بیا به وا وا وا، بیا چې به کله د دې عدت پوره کېدو کې بیا به ورته رجوع وکړه. الله دا آیات نازل کو چې اسې لوبې مه کوه، د الله په احکامو باندې ټوقې مه وه. د هر چا دپاره حق دی، ښځه ستا ښځه ده او ته د دریو طلاقو حق لري، په دوو کې د رجوع حق لري، الطلاق مرتان، او د دریم سره هغه د نه جدا کیږي. نو فرمایي الطلاق مرتان هغه طلاق چې حق پکې د واپس کېدو لري سړی، هغه دوه دي. او د هغې نه وروسته فامساکم بمعروف او تصریح باحسان، بیا په تاسو باندې را ټینګول او ساتل دي د دې زنانو کله چې تاسو ورته رجوع وکئ پس د دویم طلاق نه، بس ستا ښځه د حق لري ورته. نو فامساکم بمعروف، نو پس را ټینګول د دې ښځو حق لري که چې رجوع ورته وکئ پس د دویم طلاق نه، بمعروف په هغه طریقه شرعي باندې چې هغه ستاسو د نکاح د حقوقو خیال ساتل او ښه زندگی ده. د دې په خاطر باندې ښځې ته واپس رجوع وکړه چې تکلیف وته نه ورکې، بلکې هغې سره ښه زندگی تیره کې. او تصریحم باحسان، یا خوشی کول دي د دې ښځې په ښې طریقې سره چې دریم طلاق وله ورکي او د هغې نه وروسته خبره خلاصه شي. نو دا هغه حد دی دپاره د یو انسان چې د هغه دپاره د دوو طلاقو نه وروسته، چې اول طلاق کې هم د ده دپاره اختیار د واپسۍ شته او په دوو کې هم اختیار د واپسۍ شته. چې کله دوه طلاق د واچول نو دا به ګوري او د ته حق شته تر هغې چې د دې زنانه عدت دریم ته ونه رسیږي. کله چې دریم یې ورکړو نو بیا بسته دې نه بیا نو نه ده جایز. ولا یحل لکم، حلال نه دي ستاسو دپاره ای خاوندانو، ان تاخذو مما آتیتمونا، چې واخلئ د دې ښځو نه هغه مهرونه چې تاسې ورکړي دي. شیئا ذرا برا، هیڅ حق نه لري او نه درته حلال دي کله چې تاسو دا ښځې طلاق کړلې، بس د دې نه مهر نشي اغستلی. الا ان يخاف الله يقيم حدود الله، مگر پاغه وکي د مهر غسته شي چې یریږي دا ښځه او خاون چې قائم بنه کی حدود د الله. حدود نه مراد حقوق الزوجیت، او هغه د حقوق الزوجیت او د ښځه او خاون ترمنځ چې کوم حقوق دي چې هغه د نشي پوره کوله. نو بیا فإن خفتم، کچې ته تاسو یریدلې الله يقيم حدود الله، خطاب مشرانو حاکمانو او د حکومت یا د سلطې خلکو د پاره دی.
الله يقيم حدود الله چې نشي دی قائم اولې او درولې د الله حدود او پولي معنا حقوق زوجیت کې یو بل تدی مخلص ندی او د یو بل حقوق نشي ادا کولې نو بیا فلا جناح ګنا نشته علی ما پدې خزه او خاون فی مبتدت بی په هغه مال کې چې په بدل کې ورکې دا خزه او خپل ځان ته ازادي او دې ته بیا ویلې کېږي خلع نو دا جایز ده بیا د دینه معلومه شو چې د خزه او د خاون ترمنځ کله داسې مسلم راځي چې دا غي او د ترمنځ کور نه جوړیږي او دا د غي سره بالکل زیواله نه کوي او نه د حقوق زوجیت نه حق ادا کوي نو په دغه وخت کې دا خلع کولی شي دا مستقل حکم دی په فقه کې او د دې لپاره خپل شروط او ضوابط دي بیا فرمایي فإن خفتم الله يقيم حدود الله كتاسو يريدي شديد الله حدود نشي قائم ولي معنا حقوق الزوجيات كي دوالا پاتي راغلل او يا مثلا خاون پاتي راغي يا غدا خزي دري حق دي پا خاون باندي شي مثلا نفقه دا او جامع دا او شپا ورکولي او دا دي دري وارو حقوقو كي يا دري وارا يا يو دا دينا خاون نشي پورا كولي نو دالتا خزا كولي شي شي دا دا نا ځان خلاص کی محکمه تخپل عریضه وکي چې دا سړی زما حق نه پوره کوي نو د دغه وخت کې بیا دا ښځه به د تخپل مهر واپس کوي ځکه وایي فلا جناح علیهما فیما ابتدت به ګناه نشته په هغه جوړه روغه کې چې هغه مال واپس کول او ښځه پرې ځان خلاصوي ابتدت به نفسها من المال لیطلقها نو دلته بې حرج نشته په میړه باندې چې هغه مال واخلي او نه په خزه باندې چې هغه مال بیرته واپس ورکي اما هغه چې سکمې ورکړی دی دلته اجازه ورکړه فلا جناح علیهما فیما افتدت به تلک حدود الله دغه احکام بیانېږي تاسو ته دغه د الله احکام دي مذکوره پولی دي حدود دي د دې نه به تجاوز نه کوئ فلا تعتدوها تجاوز مه کوئ په مخالفت کولو سره د دې احکامو نه ومن یتعد حدود الله چاچی د الله د پولو نه د دغه احکامو نه تجاوز وکاو مات کړل اولایک هم الظالمون همدغه کسان ظالمان دي ظاهر د آیات دلالت پدې کوي چې خلع جایز نه ده بغیر د اختلاف او کراهیت او دارنګي د حقوق د ادا کولو نه او نه جایز ده چې خزه د هغه مال نه اضافه ورکړي چې کوم خاوند نه اغستې دي د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ایما امراه سالت زوجها طلاقا من غیر باس هر هغه خزه چې د خاوند نه طلاق غواړي چې ما طلاق کا په غیر د کوم مشکل او ضرر نه فحرام علیها رائحه الجنه په دغه خزه باندې د جنت بوی حرام دی دا حدیث امام ابو داود ذکر کړی دی او دارنګي په ترمذی کې امام ترمذی ذکر کړی دی او دارنګي ابن ماجه کې هم ذکر شوی دی نو د دې وجنا اسلام کې د دې حکم جواز او رواواله د یو خاص حالت په اساس دی چې پاغي کې امدغه حدود په مالي دو خطر ده یعنی یو د بل حقوق نشي ادا کولې او یو د بل حقوق نشي پوره کولې نو په دغه وخت کې خزه کولې چې خاوند ته وای چې تخپل مال واخله او دلیل په دې کې هغه روایت دی چې د جمیله د عبد الله ابن ابی ابن سلول اخت دا هغه خزه وا چې د خپل خاوند ثابت ابن قیس سره مشکل راغلو او هغه شکایت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وکړو او رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته ویلا چې اے رسول الله زما د خاوند نه دی خو او وته ویل چې لا انا ولا ثابت لا يجمع راسي وراسه شيء والله لا اعيبه في دين ولا خلق په دین او اخلاقو کې صعيب نه غنم ولكن اكره الكفر في الاسلام ما اطيقه بغضا یعنی زه خو نه خوښوم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې اتریدین علیه حقیده حدیقته آیت د تداغي اغا باغ چې تاته په مہر کې درکړی دی اغا واپس کولې شی وته نو اغي ویل او بس رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل ثابت ته چې یا ثابت خذ منها ما اتيتها وخل سبيلها دا د بخاری شریف حدیث دی په کتاب الطلاق کې ذکر کړي راوړی دی چې دا دلیل دی په دې باندې چې خلع په اسلام کې شته د یو خاص حالت په اساس چې خزه خاوند ته وای ما طلاق کو د خاوند نه طلاق غوړي او دغه لپاره خپل شرایط او ضوابط دي او دا چې ایس په حساب باندې خزه معمولی ژوند د خاوند سره تریخ کیږي د یو حالت د وجه نه منډه کوي او محکمې ته ځي چې طلاق اخلم او یا ما طلاق کو
دغه په حق لمانه دغه حدیث چې مونږ ذکر کو، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې په دغه شان خزه باندې د جنت بوی حرام دی چې هغه د جنت ته لاړ شي. ولی ځکه په حقوق الزوجیت کې دا مسائل ډیر زیات خطرناک دي او ډیر مشکلات لري. د دې وجې نه طلاق هغه حکم دی چې الله ته مبغوز دی، ابغض الحلال الى الله الطلاق، خو د دې وجې نه جایز شوی دی چې که ښځه او خاوند په خپل منځ کې ژوند نشي تیرولی نو بیا خو اسې د ګور په عذاب باندې اخته کول نه دي په کار، نو بیا طلاق دي. ځکه چې وجلی نشي، وجلو اجازت درته نشته، ځکه وجل د مسلمان هغه د خپل شرایط لري، نو هغه شرایط په دې کې نشته دی او خوښه دې نه ده، نو بس دغه یو شی خو به مني چې هغه د طلاقو مسله ده. دا خبره ده چې دا د پښتنو په علاقو کې طلاق هم یو لویه مسله ده، او طلاق بیا وروسته نوم بدنامی وي، اولاد ته پیغور کیږي، نو نه طلاق ورکي او نه ورته ښځه وایي، او بس ژوند په اور کې تیریږي. والله دې د خلکو په حال باندې رحم وکړي، کوم ځای کې چې دین نه وي، کوم ځای کې چې دین غالب نه وي، هلته دا مشکلات وي. الله دې زموږ استاد باندې دین غالب کړي، او الله رب العالمین دې زموږ استاد په کورونو کې په قران او سنت باندې موږ ته عمل کول آسان کړي، که چې موږ ته په قران کریم باندې عمل کول آسان شي بیا دا ټول مشکلات ختميږي. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين. ذرات كائنات غلد لدى القران، بركتي كان حسن شاشي من لدى القران. ذرات كائنات غلد لدى القران، بركتي كان حسن شاشي من لدى القران. څنګه کولای د قران رب را لګلای د قران، برکت کړي حاصل چاچې باندې لای د قران، برکت کړي حاصل چاچې باندې لای د قران. قران قران.